لیونی موسم لیار لیونی کلی تراشا چه گلاب یو بل لور کرو پس پرلی کلی تراشا دا غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم نوی کال مو مبارک او بختور شه امید دی چې دغه نوی کال به مو د نویو هیلو او امیدونو سره پیل کړی وي لیدونکو د نوی کال یا نوروز په مناسبت ځانګړی مشاعره ده د خوست د بیلابیلو سیمو تکړه شاعران د ښه ذوق خاوندان زمونږ سره په دغه مشاعره کې شتون لري وار په وار به ټولو ته وخت ورکوو تاسې هم د لیدلو او اوریدلو ځانګړی خوند واخلئ پسرلی راغی ونې ګل شوې پسرلی راغی ونې ګل شوې زما د زړه ونې خزان وهلې دینه د په همدې پسرلنۍ لنډۍ د لومړي شعر ویلو لپاره راغواړو زمونږ تکړه خوږژبه شاعر صادم شاهین بلنه ورکوو چې تر دریزه راشي او ستاسو د درون هرکلی سره مننه کور ودان دیدن مو وشو په ولاړې بیا مې ونه لیدې بس نو چې لاړې پسې لاړې ټولو د میپل ګډوالو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ وي ستاسو د غرغښت تلویزیون له لارې ټولو هغو ورونو خویندو ته چې همدا مهال موږ ګوري دوی ته هم سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم ټولو ته دا نوی کال بختور شه خدای دې وکړي چې دغه نوی کال موږ ته د خوښۍ زیری راوړي دغه بدبختۍ دغه جنګونه دغه نخوالې له ځان سره یوسي مننه محبت صاحب چې په اول ځل مو زره وغوښتمه د ټولو ملګرو په اجازه بچا صاحب ستاسو په اجازه دغه شعر ستاسو مخ ته اقدمه خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښۍ سبب وګرځي او شعر دا رنگین شو هر کله یو لاره وایه کله راځي رنگین شو هر کله او لاره وایه کله راځي په بل وطن کې ورکه یارا وایه کله راځي او کله چې کینم د همزولو سره پام مینوي بچا صاحب کله چې کینم د همزولو سره پام مینوي او خلې ته د نوم راځي بشماره وایه کله راځي او دستا د مینې په زنجیر باندې تړلی زړه مې دستا د مینې په زنجیر باندې تړلی زړه مې نکړې قرار وی بې قراره وایه کله راځي بلا رنگین پسرلی تیر د کړل په بل وطن کې بلا رنگین پسرلی تیر د کړل په بل وطن کې او نوره خوراشه خدای د پاره وایه کله راځي او صادم شاهین په ایمان زړه کې مې ډېر ګرځېږي صادم شاهینا په ایمان زړه کې مې ډېر ګرځېږي ورس کې دینوم اخلم څو واره پسرلی راشي تیر شي موږ په کې دیدار ونکو ما سره فکر شي چې یو بل ته زار ونکو زما استاد لیونو زړونو شریک درزا رضا که مقرار نه کړو موږ به ترې قرار ونه کړو د ښاغلي مسافر شاعر صادم شاهین څخه ډېره زیاته مننه چې موږ ته ښکلی غزل راوبرولو د مشاعرې په دې برخه کې ستاسو د چکچکو بدرګۍ سره د افغانستان په سطحه البته د نړۍ په سطحه تکړه دکړو مګر عصمت پاچا ته بلنه ورکوو چې راشي ستاسو ته یو څو غزلونه وړاندې کړي لویګم چې وربل دې په دایو طرف کړای شي خوب وینم کچی شي دې چمبه سره د غرزای شي لویګم چې وربل دې په دایو طرف کړای شي خوب وینم کچی شي دې چمبه سره د غرزای شي او زه خو دې ادې ته نور خایم چې وې کا دمر ډیره مینا سوق په سړک کې پټاوای شي او لاس کې مې چې ستا لاس نوی خدای کرا نه وشي کم دی چې په ګوښې ځان درانه غمونه وړای شي او زه مې په ادې په بابا نه کوم کوړې زه مې شاهین پېژنم چې خپله مې ګټای شي ټول ته سلامونه خدای دې وکړي تاسو ټول به ښه وئ جوړ به وئ پسرلی او نوی کال مو مبارک شه
ستاسو شاعرانو څخه مخکې راجګ شوم، ډېر زیاته بخښنه غواړم. غزل ته به راشم چې د بیلتون تمبل دې وهه، له درده ونڅېدم د زړه پولی مې کړې اوبه، له درده ونڅېدم او د زړه له سوخته په خندا شوم. د حمزه خبره زړه مې خس پک کړ یاره، ښه له درده ونڅېدم. د زړه له سوخته په خندا شوم، د حمزه خبره زړه مې خس پک کړ یاره، ښه له درده ونڅېدم. او ته رانه تلې، پښتون غرور مې مخ ته ودرېده، په کار ژړا وه مگر زه له درده ونڅېدم. ته رانه تلې، پښتون غرور مې مخ ته ودرېده، په کار ژړا وه مگر زه له درده ونڅېدم. او په ډک محفل کې تنهایی را باندې لوبې وکړې، څنګ ته مې ونهدرېدې ته له درده ونڅېدم. او د بیلتانه سړه سیلی را باندې ولګېده، لکه د غره په سر واښه له درده ونڅېدم. او د خپل تېر شوي ژوند ترخه خوګیرا یاد شولې، د خپل تیر کړی ژوند ترخه خوګیرا یاد شولې. یو ساک سونه مې کته لدر درده ونسیدم. هغه د ریحان صاحب یو سوبیتونه درته وایم چې داسې یو وخت و، خپل مې ضد و او پردی هم و، بیا داسې وشول چې دا ټول مې ارمانی هم و. او ته خدای تا سره د عقل دا خبره منی چې زه او ته سره جدا شو بیا ژوندی هم و. نه نه، ته خدای تا سره د عقل دا خبره منی چې زه او ته سره جدا شو بیا ژوندی هم و. او هسې موږ خدای ساتي چې سر مو ورته نه ټیټوي، ګنې والله که موږ د ښکلو د پوکي هم و. چیغه ګودر وکړه، منګی وکړه، بلای وکړه، چیغه ګودر وکړه، منګی وکړه، بلای وکړه، او کوم چا په سپینه ګیره څه ښه امجنۍ وکړه. او په ننګو د نور د اوښکو شړکا ودروه، پر ننګو د نور د اوښکو شړکا ودروه، څه په تنکیو ګلابونو د ګلۍ وکړه. او مننه وایي، پتری پتری شونډې مې وینې وینې شولې، پتری پتری شونډې مې وینې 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 شولې، زه په خندا شوم چې ټوکه زندګۍ وکړه. د تکړه دیکلو مگر عصمت پاچا صاحب څخه ډېره زیاته مننه. دا ځل راځي ستاسو د درون چک چک سره، زموږ د خوست سیمې مشر شاعر مجبور صاحب ستاسو په چک چک سره راځي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې د نوی کال مشاعره ده، دا څنګه خو چیرې راځي؟ هغه تاسو مخکې راغلی پاچا صاحب، نو دوی ټپې دي پاچا صاحب، وایي چې تا ته مې زړه د ګیلو ډاکو، تا ته مې زړه د ګیلو ډاکو چې مخامخ شوې سمې خولې ته نه راځي نه. تا ته مې زړه د ګیلو ډاکو، تا ته مې زړه د ګیلو ډاکو چې مخامخ شوې سمې خولې ته نه راځي، خولې ته نه راځي نه. بل ټپه ده وایي چې زړه مې څلور ځای سورای دی، زړه مې څلور ځای سورای دی، راوتای نشي په بدل دي دیوالونه. درې بیتونه دي مسرور، وایي چې مینه مې داسې په ګوګل کې زندگی تیروي، مینه مې داسې په ګوګل کې زندگی تیروي لکه هوسۍ چې په ځنګل کې زندگی تیروي. مننه. مینه مې داسې په ګوګل کې زندگی تیروي لکه هوسۍ چې په ځنګل کې زندگی تیروي. د ځینو خلکو نه هم کرکه هم نفرت لرم، څوک چې د بل چا په منګول کې زندگی تیروي. د ځینو خلکو نه هم کرکه هم نفرت لرم، څوک چې د بل چا په منګول کې زندگی تیروي. مجبوره داسې ځان داخل کړه په اسلام کې، نه نه مجبوره داسې ځان داخل کړه په اسلام کې، نه نه لکه کپیا چې په غزل کې زندگی تیروي. بدل دی وایي چې حمله کوي په زړه باندې پیغور یو داسې شای دی، حمله کوي په زړه باندې پیغور یو داسې شای دی، زړسوی در باندې نه کوي تربور یو داسې شای دی، حمله کوي په زړه باندې پیغور یو داسې شای دی، زړسوی در باندې نه کوي تربور یو داسې شای دی.
دایوا کی سامی اومنه غلام غلامی پریگدا دایوا کی سامی اومنه ها دایوا کی سامی اومنه غلام غلامی پریگدا هر وخت تر تاثیر لاندې به مزدور یو داسه شاهد ای واه واه ډیر ډیر د جهل په دوران کې ځان د ستوري غوندې جوړ کا جهل په دوران بچا د جهل په دوران کې ځان د ستوري غوندې جوړ کا د حق په لار مزال کا شعور یو داسه شاهد ای ډیر ډیر حکمت ته د قیلیم چې انسان ته ور کړای حکمت ته د قیلیم چې انسان ته د ور کړای سپین غخل زنه او بچی امبور یو داسه شاهد ای حکمت ته د قیلیم چې انسان ته د ور کړای سپین غخل زنه او بچی امبور یو داسه شاهد ای د خخت تلور مخه دی مزرورا د خخت تلور مخه دی پنځم پکې پیدا شي د خخت تلور مخه دی پنځم پکې پیدا شي چې لاټ پلیټی واړه مجبور یو داسه شاهد ای روان یم یو کار میں پمخکڑے دے پخکار پر روان یم ٹپک ہمرا سرا پ کمر بند کے چمرا خوان دے اوہ امیر دے خزانے نیم اے امیر دے خزانے نیم فقیر دے زمانے یم امیر دے خزانے نیم فقیر دے زمانے یم خبر نہیں کما کلا چ پخان کے چمرا خوان دے اوہ دیر مجبور دے مجبورے نہ منصوری سندری وائی مجبور دے مجبورے نہ منصوری سندری وائی هلمند ژوندی لیکي نشته تپوس مرو بے پرسان دغه سره روان دی نشته تپوس مرو بے پرسان دغه سره روان دی د پښتنو د کلی خانه دغه سره روان دی او په قربانیو دعاګانو باندې ونشوله په قربانیو دعاګانو باندې ونشوله خدای دې کا جوړ افغانستانه دغه سره روان دی ډیر مننه د مشر شاعر شیر محمد مجبور څخه اوس هم د غرخت رادیو تلویزیون بنسړګر رئیس صاحب سخی سرور میاخل ته کر اغلاستم وایو او الحمدلله سی راغواړو چې هغه هم ستاسو سره خپل یو څو بیتونه شریک کړي او تاسو ته کر اغلاست هم وایي د غرخت رادیو تلویزیون رئیس صاحب سخی سرور میاخل لومړی خو ټولو ځوان شاعرانو تنکیو ګللیو شاعرانو په سر کې زموږ ډیر قدرمن او مشر شاعر مجبور صاحب ته ښه راغلاست یو ستړي مشی هر کله روشی خوشحال یم چې غرغخ مشاعره کې بیا سره وینو خدای دې وکړي چې د تل دپاره همدغه مشاعره همدغه دیره داسې ګرمه وسوتو په خپلو احساساتو په خپلو نثرونو په خپلو شعرونو یې توده وسوتو ډیره زیاته مننه کوم زه لږ مصروف وم مخکې د مخکې نه په دفتر کې مې څه کور وو خیر د محبت صاحب زه پوهېدم چې محبت صاحب مې چې سترګې ویني بیا یو څه یې نو جنګ ته چې څه به کله یو شی دې سره ورځو سره نو خیر داسې یو موت ګوټ شعرونه یو دوه بهار عنوان دی بلبل د ګل پر څنګه ناست راته بهار ښکاریږي خوږې سندرې بولي ماته یار ښکاریږي د غره سر کې د زیارت تر څنګه توا سجده کړي منجوار ښکاریږي لالی په خوله کې پروت دی خوله یې سره ده په خزانه پروت دی خمار ښکاریږي وطن وطن یې وسو د بارودو په زور د لالا غیښ کې سور پرار ښکاریږي دا مات منگی او مات بنگری په ګودر ټوټي ټوټي د لیلا هار ښکاریږي دا مات منگی او مات بنگری په ګودر ټوټي ټوټي د لیلا هار ښکاریږي څه په خلا او په چلونو دښمن نیت ورانی دا لوی مکار ښکاریږي د سولې غږ یې له دوخې پورته کړ په خوله دی خوږ ماته غدار ښکاریږي رضی چې لاس د پردو لنډ کړو نوره افغان ولس را ته بیدار ښکاریږي د میاخیل زړه بڼ ته چې نه را درومي جگ د میاخیل زړه بڼ ته چې نه را درومي ستړی لی جنگ ځینې مالیار ښکاریږي بل یو پخوانی غزل ده ګر چې د افغانستان حالات خو
داس په متغیر شکل سره په غربونیدو وی کولال بټی د ګرمه ټول مانګی پکې ور سوځي کولال بټی د ګرمه ټول مانګی پکې ور سوځي شنې ډیلی دی کوچې هم لرګی پکې ور سوځي سپینګیرو به کیسې کړې داس اور په یوه بدیا کې زړه لرګی نن سوي اوس نیالګی پکې ور سوځي دا اور د بټی وینم چې هر خوا ته شغلور شو زنګلون اور اخیسته جلغوزی پکې ور سوځي تشکر مننه دا اور د بټی وینم چې هر خوا ته شغلور شو زنګلون اور اخیسته جلغوزی پکې ور سوځي سرګړی کبرویزی دی دا ټول یې لولا پاکړل ګورګورې کنختره خولنی پکې ور سوځي مجمر تر نه جوړ شوی دی هر څه یې رې رې شول واړه زړه یې وسول نن ژوندکي پکې ور سوځي بټۍ د ګلال ګورم د ودان ګودر تر غاړه چینه تر نه به اور واخلي کودي پکې ور سوځي راځئ یارانو نن تر نه په اوښکو د اور مړ کړو میراد به مازدیګر شي شنه بنګړي پکې ور سوځي کلال پخوا کلال و زمانه شوه اوس کلاله کلال پخوا کلال و زمانه شوه اوس کلاله ملا او میلا څنن کلالی پکې ور سوځي ساخی میاخیل سوځي څوک چې دا رنګ ویل کا رښتیا ویل چې کاندي شاعري پکې ور سوځي شکر په ژوند کې چې په چا باندې زړه سوی نه کوې مړ یې په ژوند کې چې په چا باندې زړه سوی نه کوې مړ یې د بل په خوږېدو چا سویلی نه کوې مړ یې او واده ته اتڼ زده کړه پاتې خو د آیاتونه واده ته اتڼ زده کړه پاتې خو د آیاتونه د چا سره چې مړی او ژوندی نه کوې ډیره مننه د غرغښت رادیو تلویزیون مشر بنسټګر رئیس صاحب سخی سرور میاخیل څخه اوس هم د مشاعرې په دغه برخه کې عبدالله عرفان تر دریزه راغواړو تر څو ستاسو لپاره ښایسته شعرونه در واوروي عبدالله عرفان را پاتیم تر ځای پورې مې ورسوه لږ راته وخنده تر خدای پورې مې ورسوه ستا له جنته جار په صحرا پاتیم تر ځای پورې مې ورسوه لږ راته وخنده تر خدای پورې مې ورسوه ستاله جنت جار خو خدایا زه جنت نه غواړم ستاله جنت جار خو خدایا زه جنت نه غواړم د خپل هندو للی تر سرای پورې مې ورسوه پارک کې ناس په چاته وایا د بیوسۍ غږ به مې څوک در رسوینه پروسه کال وړ کې ژوند دی وو پروسه کال وړ کې ژوند دی وو سګي ور کړي تور خور ته څنګه وا سګي ور کړي تور خور ته څنګه د ګورستان غوړي ته روشا میګي می تور زل پی وړي په کترونه وا دګ بهار 14 نه وکړه مخ می بدرنګ شو یار می بل وده کوي نه وا ډیر او کلی پیر ورې جانګا منځ غوړي نشته سره سټی کوم نه ایمو ایتو جوړه یو نکړه ککلی اول دی بزرګون چې ته کوم ایمو ایتو جوړه یو نکړه ککلی اول دی راځه بلندای ککلی اول شهر مزین ته هو بچاوا یا لو خو بل بو ایم ارشاد ارشاد چې د استاد خو له خبره ده بچا بیا هډه ډیره متبره ده بچا په چاله ګزور اوره ده بچا په چا ډیره زور اوره ده بچا هغه پیره چې پیرانی مریدان دي هغه پیره منجوره د باچا دا چې ټول پسې د سیمې خلک راغلل په دکان کې ملغلره د باچا دا چې ټول پسې د سیمې خلک راغلل په دکان کې ملغلره د باچا دا چې غوهی په لارو کې خرڅیږي دا جنې خپل نه خره د باچا او د دنیا ټول بختور ورته حیران دي دومره ډېر بختور ده باچا د دنیا ټول بختور ورته حیران دي دومره ډېر بختور ده باچا هغه ونه چې زمونږ په نصیب ده هغه ونه به سمره ده باچا نه په شاکه گم لهس جن گو ل جنجال خانه نه په شاکه گم لهس جن گو ل جنجال خانه او خپل ځواني بکړم د ستا پر سر په امار خانه او خلک خبره کړی چې هغه سیده دغه سیده خلق خبر کړی چې هغه سیده دغه سیده خو زه په تا باندې تیرې کم نه اقبال خانه
ګران ملګری عرفان صاحب څخه ډیره زیاته مننه چې خپلې غزل او لنډیرا واورولې. د پروګرام په دې برخه کې د خپلی ترنم لپاره د غرغښت رادیو تلویزیون تکړه ویاند حکیم جان ستوري ته بلنه ورکوو چې راشي تاسو سره د غږ واورئ او تاسو ته یو څه ووایئ. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشاله صحتمن وای. اما دا نه ما خو بیا هم چې نوم پکې واخیست نو به تر هغه نو به سړی اما دا دې چې وبنر ونی وته زاوی سره هغه لومړی مور ته یو ډلې دی چې اسمان بڑنگ وی د قدم لاندې بزم کنوي اسمان بڑنگ وی د قدم لاندې بزم کنوي هغه ورځ مار ولی خدایا چې ادا کنوي هغه ورځ مار ولی خدایا چې ادا کنوي بل دی نظر نہ صبر شو نظر نہ صبری کے جڑ میں نظر نہ صبر شو نظر نہ صبری کے جڑ میں لکھ بے مورا بچے ہچ نہ غلائی کی گزڑ میں کلا دیا کلا دیا کلا دنا ہی دلاس کلا دیا کلا دیا کلا دینا ہی دلاس دور تم خیکڑم خو لگ لگ آرامی گزڑ میں لکھ بے مورا بچائی ہچنا غلائی کی گزڑ میں خرا تو پتا دا خو نشا مورت لے چو اکڑ ماں خرا تو پتا دا خو نشا مورت لے چو اکڑ ماں خیم خبرا کبل خیلوں کے اسی گزڑ میں خرا تو پتا کبل خیلوں کے اسی گزڑ میں خوب مل دکھ دا یا رختیا اکڑی ملگر تے وے خو مل دو خدای رختیا اکڑی مل گر تیویل چپ بادشاہ می نول ورو رو میانی گزڑ می چپ بادشاہ می نول ورو رو میانی گزڑ می نظر نہ صبر شو او نظر نہ صبری گزڑ می لکھ بے مورا بچائی ہیچ نہ غلائی کی گزڑ می زما خود ژوندون په تا روانه د خبره لالیا که ترانه شې نورانه د خبره د ستا د ښکلو سترګو هیرول زما د پاره قربان د شمه لرې له امکانه د خبره او یوازې د رقیب غاړه کې واچول آسونه زما د مړ کېدو ډېره اسانه د خبره څه زه خو لیونی در پسې اوس نه یمه جار اقبال گول ډیر له پخوانه د خبر مننه له زموږ تکړه همکار حکیم جان ستوري صاحب څخه د مشاعرې په دې برخه کې ستاسو د چکچکو بدرګه سره نهزت الله نورزی صاحب راځي تاسو ته غزل وایي. اقبال صاحب د غزل نه مخته یو څو شعرونه دي چې د یارانې په هر پړاو کې بیدبار وخیژي د یارانې په هر پړاو کې بیدبار وخیژي زه چې په چا د یار ګمان وکړم هغه یار وخیژي د یارانې په هر پړاو کې بیدبار وخیژي زه چې په چا د یار ګمان وکړم هغه یار وخیژي د بیلتون درد سوي خدا سوي قسم ده یاره د بیلتون درد سوي خدا سوي قسم ده یاره لکه کوم کس چې په سرو اور یا په انګار وخیژي یار شم کوم یو سړی چې په دې ښار کې څوک له ځانه شړي کوم یو سړی چې په دې ښار کې څوک له ځانه شړي هغه سړی چې ما ته راشي کلانکار وخیژي زه هم په خپل وار سره د غرغښت راډیو ټلویزیون ټولو قدرمنو کتونکو مینهوالو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم. یو څو شعرونه دي دلته باچا صاحب ناست ده دا خو د غزل د ویلو ماستر هم دی خدای دې وکړي چې باچا صاحب اجازه ده خدای دې وکړي چې د ټولو خوښ شي. دا ستا په زلفو چې نری نری هوا ولګي دا ستا په زلفو چې نری نری هوا ولګي په هغه دم مې لیونی زړه کې درزا ولګي دا ستا په زلفو چې نری نری هوا ولګي په هغه دم مې لیونی زړه کې درزا ولګي
بیا به تر عمره پکې دومره تاریخي را نشي بیا به تر عمره پکې دومره تاریخي را نشي کچرته یو ځلې په دې کور کې رڼا ولګي او په تا دې هیڅ نه کیږي زه دې په سور اور وسوځم پتا دې هیڅ نه کیږي مننه اقبال صاحب پتا دې هیڅ نه کیږي زه دې په سور اور وسوځم لیونۍ ستا ټول الزامونه دې په ما ولګي پتا دې هیڅ نه کیږي زه دې په سور اور وسوځم لیونۍ ستا ټول الزامونه دې په ما ولګي او چې راته نه راځي وادي را سره سله کوي چراته ناراضی وادی را سره سره کوي واده پرست زه په توپ دستا سبا ولګي چراته ناراضی جار شم قربان چراته ناراضی وادی را سره سره کوي واده پرست زه په توپ دستا سبا ولګي او نورزیه یار ساجی بدرته هر وخت وای نورزیه یار ساجی بدرته هر وخت وای له خدای تا غواړم په تندر دی دنیا ولګي ډیر ډیر خپل صاحب یو خطه ده هیلمن صاحب اجازه ده خپل خایز دې لګرزان غوندې کړه اے خپل خایز دې لګرزان غوندې کړه د دې لپاره زه بهانه لرم بها قیمت ته وای اے خپل خایز دې لګرزان غوندې کړه د دې لپاره زه بهانه لرم بچا صاحب خلق ویل مگر ما نه منله خلق ویل مگر ما نه منله زه خلاصونه پر اختیا نه لرم خلق ویل مگر ما نه منله زه خو لاسونه په رښتیا نه لرم نو ربه له تانه د یار سترګې غواړم ربه له تانه د یار سترګې غواړم بغیر له دې څه تمنا نه لرم چې ته رضا شې زه رضا رضا یم چې ته رضا شې زه رضا رضا یم ستا له رضا بله رضا نه لرم ته د بنګلې منځ کې آرامه پروت یې ته د بنګلې منځ کې آرامه پروت یې زه په تیار کور کې رڼا نه لرم زما په دواړو جهانونو خوښ ده بچا صاحب زما په دواړو جهانونو خوښ ده له محمد نه بل پیشوا نه لرم لمن صاحب قاضي مدار پورې سله بیایي قاضي مدار پورې سله بیایي نورزیه زه خو څه ګناه نه لرم څنګه درته ووایم چې عشق دی لکه څه داسې بس خو پړه بس خو په زړه نه نوځي کټ مټ که سړه داسې او ژوند به وي ژوند به وي احتیاج به وي خو څوک به د ناز نه اخلي نه مې درته وایي چې خلک نه دي لکه زه داسې ډېره مننه ده نهضت الله نورزی نه اوس هم کوچنی شاعر چې نوی په شاعرۍ پیل کړی دی خو ښه شعر لیکي ځکه مې راغوښتی هم دی عزت زیار ته بلنه ورکوو چې تر سټیج راشي او ستاسو لپاره یو غزل دروازه عزت زیار سلامونه مننه کوم محبت صاحب په لومړیو کې د غرغښت ټلویزیون راډیو ټولو لیدونکو ته او ناستو حاضرینو ته نیک هیلې او سلامونه وړاندې کوم دا چې پاچا صاحب هم ناست دی ټول زمانه مشران دي بخښنه غواړم چې زه خپل شعرونه وایم خو بیا غزل دی چې د سر دښمن ته چې هزار ونه کي سر دې وخوري د زمیر صاحب بیتونه و چې په ټیک ټاک کې څوک یاري ونه کي سر دې وخوري د هغې په لیکه چې سر دښمن ته چې هزار ونه کي سر دې وخوري دی چې په ما د ګل ګزار ونه کي سر دې وخوري چې په ممبر باندې اذان ونه کي سر دې وخوري په میخانه کې چې خمار ونه کي سر دې وخوري او کتر انکار ونه کي پوه شه چې ما وبایلله کتر انکار ونه کي پوه شه چې ما وبایلله دا چې په دې وخت کې انکار ونه کي سر دې وخوري او زه لا وړیم په یارۍ باندې هېڅ نه پوهېږم زه لا وړیم په یارۍ باندې هېڅ نه پوهېږم ما ته چې یو کال انتظار ونه کي سر دې وخوري او چاته یې وی دغه واده خو ګوره هر څوک کوي پاچا صاحب چاته یې وی دغه واده خو ګوره هر څوک کوي زما د حاجي چې ما ته زیار ونه کي سر دې وخوري او بل غزل دی چې داسې بې اسرې لکوره وته غبرګ جنازه لکوره وته تکراری غزل د ملګرو په غوښتنه چې داسې بیا سره لکوره وته غبرګ جنازه لکوره وته یو ماشوم په زور د انا رکړلا لاړلې ا دې لکوره وته او کټ شو د مرکه رات خالی پاتې کټ شو د مرکه رات خالی پاتې ختم شوې مزه لکوره وته او ما به ټوله ورځ دغه پیغور خوري ته ولې د شپې لکوره وته ما به ټوله ورځ دغه پیغور خوري ته ولې د شپې
لکور اوته او شیخ میخانه کې خسوال نه کیږي شیخه میخانه کې خسوال نه کیږي ته چې د توبه لکور اوته او اوس در پس زیاره زړګې نه خورما اوس در پس زیاره زړګې نه خورما اوس می د سینې لکور اوته پانی مشپټه پیر اوکا پانی مشپټه پیر اوکا د غلې زړونه وا دعا درته کوینه او د سرزوري انجام دی ولید د سرزوري انجام دی ولید د چیغې سرته سرته تلې پنده دې کړم ډېر مننه د عزت زیار نه خیسه غزلونه را واور ولوسم هلمن ژوندې را غواړو هلمن ژوندې تر درې زرا زی تاسو د درون هرکلی سره زم لخپل اړخه د غره خري ټلویزیون ټولو درنو قدرمنو کتونکو ته په مجموعه کې ټولو خصمه چې تاسو سلامونه احترامات کړه د تر دې دمه به روز جوړه د سات کړي وای پتن محبت چې وسو شرب وایو چې تنو سوګي نه رسول یو نه خدای یې جوړ زما په سر لا خټ یو سړی تنو سوګي نه رسول یو نه خدای یې جوړ زما په سر لا خټ یو سړی زب تا ته سرټی کوم قما قلا ته پاگل یو ته بالکل ونه یو زره غیرت ایمان پتا کې نشته جنگ ته هم صدا نسړی بچای یو زره غیرت ایمان پتا کې نشته جنگ ته هم صدا نسړی بچای نه دم یې نه سای نه مو سای ته به روخ یو تابوت یې وچ لرګې نه پوهیږم خدای خبر شي ته چرته یې لمن پیرا مړ یې گژوندې وای للی لسترګو مې نظر هم نه دی غم خو دې دومره زورور هم نه دی چې په سر لار نه لري دا ومنه خدای پیدا کړی داسې غرم نه دی او دا سړی ما ته له کافره وایي د دین یو ټکی نه خبر هم نه دی دا سړی ما ته له کافره وایي د دین یو ټکی نه خبر هم نه دی محبت صاحب ته ما په کومه ګناهدار ته بیا ما ټکولی پردی ور هم نه دی ته ما په کومه ګناهدار ته بیایې ما ټکولی پردی ورم نه دی رئیس صاحب لمانی ولې ته سوالګره پورې دلته د هیچا خوندې سر هم نه دی لمانی ولې تر سوالګره پورې دلته د هیچا خوندې سر هم نه دی څوک به دمن راتلو زیرې وکړي لمن دومره بختور هم نه دی او د چا په کار نه یو بچا صاحب د چا په کار نه یو دومره هوښیار نه یو موږ شپانه خلک یو سیاستمدار نه یو مونږ شپانه خلک یو سیاستمدار نه یو کلی کې ژوند تیرو نه نه د ښار نه یو او سری بدرنګې لرو ډېر مزیدار نه یو سری بدرنګې لرو ډېر مزیدار نه یو مونږ نفرت څه پیژنو ورته اوزګار نه یو مونږ نفرت څه پیژنو ورته اوزګار نه یو د هلمند پر رقم د بل په لار نه یو تیر یادونه ته ګرځم رئیس صاحب وایي کچه کور وو د خټو مو کوټې وې خو مزې وې کچه کور و د خټم کوټې وې خو مزې وې په غاړه که زما پرې پرې جامې وې خو مزې وې خانی وا که زکات که صدقې وې خو مزې وې زما به هم لاسونو کې تسبیح وې خو مزې وې او منم چې د شپې بلې بډې وې خو مزې وې هر خوا ته به دا منترانې وې خو مزې وې او پیسې په جیب کې نه وې آینې وې خو مزې وې او د پیغلو په سرو بلو پټې وې خو مزه وی پیسې په جیب کې نه وی آینه وی خو مزه وی د پیغلو په سرو بل پټې وی خو مزه وی رئیس ابن یار و نه ډار و نه دیارې وی خو مزه وی زمون پار په خوا دغه سی کیستې وی خو مزه وی نه یار و نه ډار و نه دیارې وی خو مزه وی زمون خار په خوا دغه سی کیستې وی خو مزه وی بیللې د ژوند ټولې رښتې وی خو مزه وی مور ته د هلمن خوا کې نږدې وې خو مزې وې بېشکه خیر کې دوه بنده وایم چې مور مړه شي ژوند ټول بې برکت وي بېخي خپل ځان سړي ته ولې ملامت وي بېخي دا ځینو ځینو خلکو سره مینه کول کفر دا ځینې خلک ډک له جهالت وي بېخي دا ځینو ځینو خلکو سره مینه کول کفر دا ځینې خلک ډک له جهالت وي بېخي دا څومره عجیبه ده ورغلی د سړي وړه خولې وي خبرې و چته وي بېخي دا څومره عجیبه ده ورغلی دا سړیا وړه خولې وي خبرې وچتې بېخي یا خدای نور دې خار کې ته د امن باد پیدا کړه یا خدای نور له جنگ د سلامت وي بېخي چې وینه به ګناه د انسان توي کې هله منا مخروم به دا الله له کرامت وي بېخي مننه کال بدل شو بیا به څه ډالۍ راوړي دا ځل به چې بیا څه لیونۍ راوړي
ته د خپل مات منګي کو درو سره راشه مات په دې نوې کال سندرو سره راشه ډیر زیاته مننه د ښاغلي هلمن ژوندۍ څخه او د مشاعره په دې برخه کې د لنډو غزل لپاره چې ښه شعر لیکي ریاض الله فدا صاحب ته بلنه ورکوو چې هغه راسه غزل شریک کړي ستاسو د چچکو بدرګه سره. وای چې نور زیارتونو ته ډیوې نه وړم او دغو قبرونو ته ډیوې نه وړم او ما سره غم د خپل وطن د فدا پردو خارونو ته ډیوې نه وړم. سلامونه نیکی هیلې احترامات ومنئ. لنډ بحری غزل دی اقبال صاحب. دا مای کدی دروغ دی دغه پیالی دروغ دی غم چې بی غم نه کړي داسې نشي دروغ داسې نشي دروغ دا مای کدی دروغ دی دغه پیالی دروغ دی غم چې بی غم نه کړي داسې نشي دروغ دی دا د ریاضی کړ دی دغه تسبیح دروغ دی غرنه راخته نشي د خار مزید دروغ دی غرن راخته نشه د خار مزید دروغ دی ګنا نه ځان نه ساتي ستا خو توبې دروغ دی ګنا نه ځان نه ساتي ستا خو توبې دروغ دی زمونږ زوړ کلی ته ته برازي دروغ دی زمونږ زوړ کلی ته ته برازي دروغ دی دا د پیمه خو د خلې ټولې وعده دروغ دی هلمنه دا د پیمه خو د خلې ټولې وعدې دروغ دی هغه ځان نه وایي دا مسلې دروغ دی هغه ځان نه وایي دا مسلې دروغ دی پیدا مین کله دی پیدا مین کله دی پیدا مین کله دی واړه کیسې دروغ ډېر دوه بیتونه دی ټولو ته ډالې وي شاد دا دې حالاتو په موضوع باندې څه نه وایي د دې حالات په موضوع باندې سونه وای په دې پښتو پښتنو باندې سونه وای هر څه کوي اجازه دې ملاویږي درته خو یو د سولې پر اټلو باندې سونه وای مننه کوم سار د سپین چرګ څخه د کاکا سار د سپین چرګ څخه د کاکا او بیا د ژنی په دې وی نظر دی خورینه او امو د مارک زرای په وکای امو د مارک زرای په وکای چې په درشل پیری وی لوړه وچ شینا او بے وفایی می کړی نه دو بے وفایی می کړی نه دو کته بره خړه وی بے وسا یما او مراد د عشق ده مراد د عشق ده زکه جوړم هلمن سه مراد د عشق ده زکه جوړم کتور زړای وای په خندو به ګرځیدمه زما لغېږي د جدای زما لغېږي د جدای خو په لالي د دنیا گیا به دا وینا ډېر زیات مننه د ښاغلي ریاض الله فدا صاحب څخه راغواړو د مشاعره په دې برخه کې مسرور خوستوال صاحب ستاسو د تشکر په درګه سره پچا صاحب یوازیتوب می هلته وړي چرته چې تغه گیږي یوازیتوب می هلته وړي چرته چې تغه گیږي هیڅ چاته موایا چې ترا سره نه غږي خم یادیږي تا د حسن تاج په مایه خیو مجبور سه خم یادیږي تا د حسن تاج په مایه خیو دا څه مده ګوله د بل سړی په خوله غږي قربان ستا مقدس وجود کې سپین وایه مخوند را کوي کله چې ناس کوي نو څه اوبه اوبه غږي مننه زه هم په خپل وار سره ټولو قدرمنو لیدونکو ټولو ملګرو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم مهله د ټول برا ته روغ او جوړ وي راځم یو انتخابي غزل وایم مهله د ټولو خوخي وړ وږي ته تکبر کوي خو مخ ستا په رقم نه یو ته تکبر کوي خو مخ ستا په رقم نه یو تا ته به کم ښکارو هلمن سه تا ته به کم ښکار خو مگر دومره کم دومره کم نه ډیر هولا تر اوسه پورې جنگ کې پیر ورونه وژنو نه لا تر اوسه پورې اخلاص له دغه غم هو لا تر اوسه پورې جنگ کې پیر ورونه وژنو
قربان هو لا تروس پوری جنگ کی پیر ورونو وزنو نا لا تروس پوری خلاص دغه غم نه یو حسی چټی او بل ته غوتی نس تور لګو و من ټول په ګډو وډو سر یو سم نه یو سم نه یو وا ډیر ډیر را ډیر را قربان حسی چټی یو بل ته غوتی نس تور لګو و من ټول په ګډو وډو سر یو سم نه یو اول یو وزنو د ژوند کول حق یو اخلو بیا هم په دې خبر شر کو چې ګرم نه یو ګرم نه یو وا ډیر دا به تو وای نو خوشحال سی اول یو وژن د ژوند کول حق یو اخلو بیا هم په دې خبره شر کو چې ګرم نه یو زای سه پرګ دې د خپل چې تنها شي تکبر یو رک شیخ بل به پوه شي چې موږ دومره محترم نه یو ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه وا ډیر ښه ډیر ښه پرګ دې د خپل چې تنها شي تکبر یو رک شیخ بل به پوه شي چې موږ دومره محترم نه یو هغه فکر رښتینه دا خبره سم کړي موږ د پنځم موسم مخلوق دی بل موسم ډیر اله ډیر مننه چلو پلار کې د خپل زړه پر رضا ولاړه ده پلار کې د خپل زړه پر رضا ولاړه ده دا ظلم دی بیخی په ناروا ولاړه ده او خپل بربادی راته خندا ولاړه ده په هر زخم ځان ځان ته رڼا ولاړه ده لمانه خوسکورونه مخونه ګرځول ته وګوره په تا باندې دنیا ولاړه ده ډیره مننه کو خوشاله دی وی مستر خوستوال درته ژوندۍ وی اوس هم طارق بینوا را غواړو ترڅو ستاسو لپاره غزلونه در واوروي طارق بینوا په ویاړ یو دروند هر کله دا سړی بخت چې در پرېګ نه دی باغوان یارا دا قبر جن دی ون ولی وهی وای غرزوی ډیر لی دومره بې قدره دی هر کړه يم چې خد نه لري لکه سړی چې سیګریټ وڅ کوي وای غرزوی دی غرغخ تلویزیون ترغلو ملمنو شاعرانو ادیبانو سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ خبرونه تیریږم شعر دی چې او د شوخۍ و بخنه کوي نو په هر کار کې وی کار وی لکه مشره ښځه نو په هر کار کې وی کار وی لکه مشره ښځه چرته چې ځي خپل اختیار وی لکه مشره ښځه چاره توی چې هغه یو کار هم کولای نشي چاره توی چې هغه یو کار هم کولای نشي غمونه هر وخت پر انبار وی لکه مشره مننه چاره توی چې هغه یو کار هم کولای نشي غمونه هر وخت پر انبار وی لکه مشره خزا غریب زړه بده پریوس و زیګیدا سید اوس بچا سی غریب زړه بده پریوس و زیګیدا سید اوس تړي په سم نګدې لار وی لکه مشره خزا تنا بیا روز ته په هر مړی باندې تا یاد وی تانا بیا روز ته په هر مړی باندې تا یاد وی اوخ کې مخ باندې کتار وی لکه مشره خزا ډیرا کمزوري شو مرګای زب اختر غنم ډیرا کمزوري شو مرګای زب اختر غنم زړګا یار اورز بیمار وی لکه مشره خزا ګورکا کی نزی پکې غورزی عجیباجی نه دا ګورکا کی نزی پکې غورزی عجیباجی نه دا کتان ټیکرای په سر جار وی لکه مشره خزا ډیر کار ته بیا معنا نه کوم ځان ګورکا کی نزی پکې غورزی عجیباجی نه دا کتان ټیکرای په سر جار وی لکه مشره خزا تاریکا ته چې وفات شوی هغه خنه دا تاریکا ته چې وفات شوی هغه خنه دا نست دی هر وخت په مزار وی لکه مشره خزا د یو بل وای ته مننه کوم یو بل غزل لې دی عاشقانو فریادونو ته لګ و درې گئی زما دی زړه ډنګ دیوالونو ته لګ و درې گئی یارانو ما یوازې ما پرېګ دی څوک نه لرم ما زما نیمګړی ارمانونو ته لګ و درې گئی داسې بې پامه رانه ممړې گئی خواږو یارانو داسې بې پامه رانه ممړې گئی خواږو یارانو ځانونه کلخ کړی خو وختونو ته لږ ودرېږئ داسې په قبر ما تېرېږئ ورته لاس ونیسئ داسې په قبر ما تېرېږئ ورته لاس ونیسئ خیر د یارانو د قبرونو ته لږ ودرېږئ امید لرو چې کامیابیو ته به ورسیږو مننه امید لرو چې کامیابیو ته به ورسیږو زما د ستړي اندامونو ته لږ ودرېږئ
وبخی ما ته جنان سوئی د شور خو ما کړای وبخی د شور ما کړای وبخی ما ته جنان سوئی د شور خو ما کړای تاسو نو خلک تاسو لفظونو ته لګ ودرګی مننه کوم دمرا وادی پورا نکړی دا وس پورا کړی دمرا وادی پورا نکړی دا وس پورا کړی تاسو د یار خپل قسمونو ته لګ ودرګی نو چې مجبور شي بیا تاره کوي یار مې ته نو چې مجبور شي بیا تاره کوي یار مې ته اے د دو مخ یار سټایلونو ته لګ ودرګی ل توجه زه هم زړه زیات وانه ډیره مننه او نارای نارای سر می خوگیگی نارای نارای سر می خوگیگی لالی اروش په پلما وی لوړای ما جانان خپل وطن تروشا جانان خپل وطن تروشا شوتالش نه دی غنم دومره ډیر مننه د طارق بینوانا د کور آباد وی اوس هم وصل وصال را غواړو وصل وصال راځي تاسو پر وړاندې غزلونه وایي ما در کړه ما نشکړه ما خمار کړه یک کنارا ما داس ما در کړه ما نشکړه ما خمار کړه یک کنارا ما داس حد تبوزا ما بیزار کړه خپل یارا واه پلومی سر کې خو ټولو ملمنو ته سلامونه لیکي هله مینا اوران دي کوم پدی خل ټول برو خو جوړ وای غزل ته براشم مهرباني زد هجران پلمن پروت و ما ناره وکړي زد هجران پلمن پروت و ما ناره وکړي یو به وجدان قسمه غک پس بیخه وکړي زد هجران پلمن پروت و ما ناره وکړي یو به وجدان قسمه غک پس بیخه وکړي ما می منزل ته رسیدو نه مخ کې ډیر وژړل ما می منزل ته رسیدو نه مخ کې ډیر وژړل د لارو سپیو ته می خېډېر خېرې وکړې واه دا شیر بیا وای ما می منزل ته رسیدو نه مخ کې ډیر وژړل د لارو سپیو ته می خېډېر خېرې وکړې پته نه لګي رښتیا به وي که خو بوینه ما لډېر ځن ورسته می اشنا سره کیسې وکړې پته نه لګي رښتیا به وي که خوب وینم له ډېر ځن وروسته مې اشنا سره کیسې وکړې او ما خو د خدای داسې موقع غوښته چې ودې ګورم چې خدای نن راوسته موقع تا بهانه ما خو د خدای داسې موقع غوښته چې ودې ګورم چې خدای نن راوسته موقع تا بهانه وکړې د تا د درد لاسه بیا زه غورځېدم جګېدم دومره خراب وم ما ساقي سره لانجې وکړې زما د ژوند د بدبختیو نه څوک څه خبر دی زما د ژوند د بدبختیو نه څوک څه خبر دی خلک دی وایي چې وصال ژوند کې مزه و نه پرتونو په بازار کې مې دکان کړی دی زړه خو مې خرڅ کړو اوس مې فکر د خپل ځان کړی دی د نپرتونو په بازار کې مې دکان کړی دی زړه خو مې خرڅ کړو اوس مې فکر د خپل ځان کړی دی زه بدنصیبه دکاندار یم زړونه ښه خرڅوم پاچا صاحب زه بدنصیبه دکاندار یم زړونه ښه خرڅوم نصیب مې نه خرڅېږي مخکې مې اعلان کړی دی زه بدنصیبه دکاندار یم زړونه ښه خرڅوم نصیب مې نه خرڅېږي مخکې مې اعلان کړی دی که څوک مئین نه وي نو شکر دې بار بار وباسي که څوک مئین وي هغو ژوند کې ډېر تاوان کړی نن مې د زړه دروازه مټکه وخنه یم نن مې په شنه سحر یو چا سره خفګان کړی دی تمه د ژوند او مرګ په سختو لارو مور ولا
تم د ژوند او مرګ په سخت لارو مور ولا ستانه ممکنه کار ما هر وخت په امکان کړی ده او تم د ژوند او مرګ په سخت لارو مور ولا ستانه ممکنه کار ما هر وخت په امکان کړی ده بدګماني په معنی مکه وای تا ته وایم وصال خو تا ته څو څو ځلې سور قرآن کړی ده ډېر تو خو عادت نه وې په غم وخت جار تو خو عادت نه وې په غم وخت جار زړګې مې بد شو درته سم وخت جار او ته پاتې کېږې رانه څه وکړم زه بل وطن ته درنه ځم وخت جار او ورور مې په ګل هم د وشتلو نه و مور ورته وی زور در کوي زما پر څه زخم سترګې تورم وخت جار او مور ورته وای ورکوم دې بلتا مننه کوم له واصل وصال صاحب څخه ښه غزلونه ور وړاندې کړل د مشاعرې په دې برخه کې راضي حبیب الله وصال صاحب ستاسو د چچکو بدرګه سره یو غزل دے نظر سر شریکوما ہیل کوما جیستا سوی پر پکھو کے میں نور پاتی نشو دما سب مرم پکھو کے میں نور پاتی نشو دما سب مرم لالی لکھو را شکن مرم زبا مرم داتا چی پورستی ملاقات خودے پمانی اکڑا ندا سی خوچو گنکی ویسانما زبم رما دمور اوخ کے لے دے نشم پٹ زم پر ادسیتا دمور نچی رخصت اخلم زما زبم رما ما چکوے تا زانتے وخ زندگی جوڑا یو زیم چیزوانی در پسی خورما زبم رما زبم رما واہ دیر وصال دی وصال لپارا شپے سبا کوما سم د سنم زب ژوند ته د پای ټکه ایکدم تا چې هیروما زب ژوند ته د پای ټکه ایکدم او بل کوم لار خو په خدای کار نه کیږي او زهر بخورم زب ژوند ته د پای ټکه ایکدم ډیره زیاته مننه د وصال صاحب څخه چې ښه غزلونه یې را وړاندې کړل د مشاعرې په دې برخه کې ځوان سندرغاړي جمیع الله خوستی ته بلنه ورکوو چې راشي ترنم راته وکړي که څه هم د ډډه کوله چې نه کوم خو ترنم به کوي بیا به ځي که نه ستاسو د څه شکو بدرګې سره مهرباني خو ستاسو صاحب
ټولو ملګرو په اجازه دا چې خپلی خپلی شاعران ناستی بیا هم زمونږ ماته ګډه شاعری تاسو ته در وړاندې کوم مخزیدو کې چې د خوښي وړ مو ګرځي یو بیت اول سر کې وایي چې د ټوپک خبرې ختمې شوې افغانه د ټوپک خبرې ختمې شوې افغانه دا غیار سره به جنگ نور په قلم کړم او یو غزل دی په ترنم کې درته وړاندې کوم زورولی دردولی هر انسان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم زورولی دردولی هر انسان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم مکتب سوځي هم مسجد په وینو سور دی مکتب سوځي هم مسجد په وینو سور دی دی وحشت او د ظلم ته حیران یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم خپل خرڅ کړم په پردیو پلورل کېږم خپل خرڅ کړم په پردیو پلورل کېږم خپوهېږم بې وسۍ کړی نادان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم زورولی دردولی هر انسان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم هر یو غړی مې د ویر فریاد نری کړی هر یو غړې مې د ویر فریاد نرې کړي ازادي غوړم ل جنگ نور ستمان يم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان يم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان يم ز جمعي ول خوستې پچی غژاړم ز جمیولا خوستای پچی غژاړم دی حالات پاک تو ډیر پریشان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم زورولی دردولی هر انسان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم رنځور پروت په بستر ګران افغانستان یم ډیر زبردست په دیوال زوړن آلې د موسیقۍ دی په دیوال زوړن آلې د موسیقۍ دی په ریخمین ټټر د سپینې غجاره دی او ښه هندوان دی چې په یو او بل مین دی ورک پښتون شه چې کور په کور بدای دی ډیره مننه جمی الله خستای صاحب تاسو د راته ژوندي وایي تاسو د کور آباد وي اوس هم زموږ د پسرلنۍ مشاعرې وروستی ګډونوال عبدالواحد میران راغواړو عبدالواحد میران ته چکچکې وکړې ستاسو د درون هرکلی سره راځي نور مې تمه درده وه ډیر دردیدلی یم نور می تا مادر دوا دیر در دی دلای ما حقی زلی می پور داس سوزل نور می تا مادر دوا دیر در دی دلای ما حقی زلی می پور داس سوزل رنگ می تک زیوڑا وقتا لکا زیڑی وحالای رنگ می تک زیوڑا وقتا لکا زیڑی وحالای د یار د درد لاسا وچ لکه خلای رنگ می تک زیړه وخته لکه زیړی وهلای د یار د درد لاسا وچ لکه خلای
د ټولو شاعرانو ملګرو په اجازه یو غزل دی چې په خوږ رورک مې وژنې چې انسان یې او که نه یې په خوږ رورک مې وژنې چې انسان یې او که نه یې لږ روحم په ما وکړه مسلمان یې او که نه یې په خوږ رورک مې وژنې چې انسان یې او که نه یې لږ روحم په ما وکړه مسلمان یې او که نه یې غزل دې خوږې دي خو زما په دې کې شک دی بچا صاحب غزل دې خوږې دي خو زما په دې کې شک دی قربان کرا ته وایې کروان یې او که غزل دې خوږې دي خو زما په دې کې شک دی قربان کرا ته وایې کروان یې او که نه یې رغېږې او که نه په خدای چې شرم له طبیبه رغېږې او که نه په خدای چې شرم له طبیبه پر هره لیونیه په درمان یې او بچا صاحب رغېږې او که نه په خدای چې شرم له طبیبه پر هره لیونیه په درمان یې او که نه یې زه هله ستا یاري کوم چې دا سوال مې ځواب کړې زه هله ستا یاري کوم چې دا سوال مې ځواب کړې د خدای په مخلوقاتو مهربان یې او که نه یې بچا صاحب زه هله ستا یاري کوم چې دا سوال مې ځواب کړې د خدای په مخلوقاتو مهربان یې او که نه یې میران لیونی ستا دی سر و مال یې له تا زار شه خو ګلې راته وایه د میران یې او که نه مننه خخې مې په زخم کې نوکارې دی لالیا خخې مې په زخم کې نوکارې دی لالیا سترګې مې په تا پسې بیمارې دی لالیا او زور ورکه له ګوتو نه مې وباسه ټسونه زور ورکه له ګوتو نه مې وباسه ټسونه وینې مې رګونو کې خمارې دی لالیا ډېره مننه خدای دې راته خوشحاله وي عبدالوحید مهران دې راته ژوندی وي نور زموږ سره په لیست کې څوک نشته زه به خپل ځان ته بلنه ورکم دوه بیتونه وایم پسرلنی اجازه ده پاچا صاحب څوک شته نه چې ماته بلنه راکړي زه به دغه مان جانان وخت سپور چڼو تا ګلونا پسرلیا چرتا خو زمون کلی ته هم را پیخا کا ماته په وچو شونډو ډیر کړي سوالونا پسرلیا چرتا خو زمون کلی ته هم را پیخا وکړه چرتا خو زمون کلی ته هم را پیخا وکړه مونگا غریبان یو زمونگ مین هم غریبی دی مونگا بد نصیب یو زمونگ برخ بد نصیبی دی مونگ شڑل بڑل یو زمونگ برخ بے ترتیبی دی مونگ ساد مین یو زمونگ مین آجبی دی ماور سرکڑی دی پسرو گلو لو زنا پسر لیا چرتا خو زمون کلی تا هم را پیخا وکڑا مانا جانان وخت سپور چنو تا گلو نا پسر لیا چرتا خو زمون کلی تا هم را پیخا وکڑا ستا دی وی قسم سپر لیا ماتر لزڑ گئے نکڑے اردا محبت می نکڑے وران ما بے آسرے نکڑے تال نام دو خوب خیال دو مینے پڑی پر نکڑے مام دو فکرونو دل روبات بے وعدے نکڑے ستا پا انتظار میں غڑی دلی پر ہرونا پسر لیا چرتا خوز مونک لی تو ہمرا پیتا وکڑا مانا جانان وقت سپور چنو تا گلونا پسر لیا چرتا خوز مونک لی تو ہمرا پیتا وکڑا ڈیرہ مدنہ خدا غرخت ریڈیو تلویزیون درنو لیدون کو او ریدون کو دغه واز مونږ د نوروزی خبرونو له جمله د نوروز ځنګړي مشاعره چې تاسو د غرخت ریډیو تلویزیون پر سکرین باندې ولیدا امید چې خو حشې بمومي او له لیدلو او ریدلو بموي خوند اخیستی وي تر بل مشاعره زمونږ ټول تخنیکی ګروپ او نشراتي ګروپ ته اجازه راکړی تاسو ته چاره دوله الله به امان